Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mistus nan inshallah topic de module number 5 wala دوما حصہ دو بلکہ آخری حصہ ہاں دو نیمہ حصہ میں پارین ویلی وانی و انشاءاللہ نن وی investigating incidents 3.1 types of incidents. Number 1, near miss. What is near miss? An unplanned unwanted event that had the potential to lead to injury, damage or loss but did not in fact do so. لکه څرنګه دا چې کوم غادي اکسیډنټ انسیډنټ او نیر مس دا مخکې موحده ته بیان کړي بیا از هول بیان کې چې مشتوس په ذهن کې هغه واپس هغه نقشار وشي یو دی خالی ایونټس دي واقعات دي پیرا ګروپ دی لکه مثلا سړی وایي چې میشتوس ودا اکیډمی ته یو داسې ډینجر شاعر ننوت لکه کوبرا منګرر ننوت چمچمور منګرر ننوت دا یوه واقعه خو دوکنه څوک پښتانه ده نه وکړو چې څه وشول چې یاره میشت خو نن عجیبه واقعه وشوله څرنګه واقعه وه څه یې څوک ته به چې یار یو کوبرا منګرر ننوت چې څوک یې وخوړل چې نه شکر دی څوک یې ونه خوړل بس شو باد شول که سنوتش واپس ان دا یوه واقعه خو وه اچھا په دغه شکل کې یوه بله وشي چې یاره میږ نن اکیډمي کې یا په کلاس کې خو ډېر عجیبه غونې سچویشن یا عجیبه غونې حالات پیش شول چې څرنګه څه حالات وي چې یو کوبرا منګر ننوت چې نتیجه چې یوه کس ته اټاک ورک ستانې دوی سارې داستی که څه یوه ټاک یې نه کویر دغسې مته کسون باد شول او دا بل ټاک ورکه ایس چې دا ارننوت کوبرا منګر او بیا وویل چاته اټاک ور نه که دغه ایس په دغه خو دا امکان خو چې چاته اټاک ور کړی وای امکان خو و د نقصان رسولې امکان و چې کس ته اټاک ور کړی وای خو بس کسون باد شول او هغه اټاک یې نه کویر میږي چې دا نیر مشوله روغای کس ته اټاک ورکه نقصان یې ورکه میږي چې اکسیډنټ وشوله او دا کیمه ټوټل چې دی دا یو مخکې تر شوله چې ټاک یې نه کویر دا بل چې کیمه تر شوله چې مثال یو کاس یو وچی چې او دا دوی سره واقعیا دا ټول ګروپ ته سوی انسیډنټ وته وی نو میشتو سو ډیفینیشن داس کی چې دا ګروپ اف ایونټس is called incidents if in the result we get some injuries property damage or damage to the environment is called accident. But if in the result we didn't face any injury, any personal injury, any property damage or damage to the environment is called near miss. Yes, a near miss biad wakis mina di laka you kasami dadai che wako ke dalena makhke occurrence na makhke tad source na shay control ke laka is da warchane mishtu shikim gala ke dalai da barrier la ke dalai da pada bone po sai siu tabuk pretai kana to walda چې یار دغه تبو خو زګوراواله ډېر 90% چانس دی چې زګورشي ویل چې بالکل پکې ناراب نه دی او لونده کا سون کښینی په چیر بونه کا سون نسوي دا کارپټه ولا د نور خلک لونده نسوي او دا کا په ورولو شي خوښ وکړو نو تو مخ کې د ولدل نه دغه شای تو کیس کا یشته کا سمبول دی ان مخ نه د کنټرول پرایز دا یو د نیر مس غادا یو قسم دی او یو دا سو شو چې دا بلاکس ګور شکیز او بایله کلی په چا بنه نه ولاګید او ماته د چاغه سیټ ته ولاګید کسونی خوښ نکړل دا نیر مس نو دا د نیر مس یو خدای چې اول نه کنټرول کې بالکل اکرنس ته هغه وکو پزیر کې دلته ته چانس نه کوي او دومره خبره دادو کاغه مثال چیرې انفورچونټلی یو شای وشي او نقصان نه کو جوړ چا بنه ونه لګي نو بیا مشتو سو نیر مس وته ویلای شي No unplanned, unwanted event that had the potential to lead to injury, damage, or loss, but did not in fact do so. Accident in unplanned. کسا دا الفاظ شکیم دی دا پکې ضروری دی in unplanned چې دا خو نه وي چې هغه دی پری پلانینګ کړی وي هغه بیا یو قسم ټیرریسټ ایکټ شکنه in unplanned, unwanted event which leads to injury, damage, or loss. امیشتو سپیچیسی کې occupational کې مې accident چې دی occupational چې کوم near misses دی هغه مې definition په داله ول بندای an unplanned unwanted event which leads to injury damage or loss
अच्छा डेंजरस अकरेंस څه شي دي دا ها یو د نیر مس یو قسم دی الفاظ نه پته لګی نه ډینجرس اکرنس ډینجرس چې یو ډېر انتهایی خطرمنه واقعه و چې څه مطلب لکه سکافولډرز ګورش ایون څوک د خوښ نه وي د خوښ شوی څوک څه نقصان ده نه وي شوی خو یو دا ډېره خطرمنه واقعه د سکافولډرز ګورش کرین وواشت کرینز ګورش دا ډېره یوه خطرمنه واقعه ده A specified event that has to be reported to the relevant authority by statute law is called dangerous occurrence, i.e. a major gas leak. A specified event that has to be reported to the relevant authority by statute law is called dangerous occurrence, مثلا major gas leak وغیرہ کا نا example چلائے نو یو داسې خطرمنه واقعه وشوله چا قانونان آئینی تقاضا دا وي قانونان وی میشتوس هغه چې کومه ریلیونټ اتھارټي دو اته به رپورټ کوي هغه ته سوي ډینجرس اکرنس وته وی لکه مثال دوله دی بل مثال در کړی د کرنولا مثال در کا دوله ته د میشتوس په سلاید کې بل مثال وي د میجر ګیس لیک وغیرہ کنه نو دا خامخه قانونان ته مخې چې کومه ریلیونټ اتھارټي وي هغه ته رپورټ کوي دا ته ډینجرس اکرنس وی any question everything is clear okay investigating incident which is topic round 3.2 basic investigation procedures the investigation اصل چې کومه بنیادی پروسیجر دو یا طریقه کار دی هغه څه شی دی before to start the investigation there are two important issues that should be considered مخکې دغه نه چې ته یو انویسټیګیشن د یو اکسیډنټ ولا یا د یو انسیډنټس ولا ته انویسټیګیشن شریک هغه نه مخکې د دوه خبرې خیال سوتال هغه په ذهن کې لارل دا ډېر زیات ضروری دي چې پاکه فرست اف ال د سیفټي اف د سین نمبر 2 دای کیژوالټي کیر چې کیم منظر دای په کیم ځای کې دغه اکسیډنټ شوی دو د یغه سیفټي سوتل داس خو نه وی چې هغه ځای کې ته ورسې انویسټیګیشن ته تو ته خطر جوړه شي یا کیم کا سون ورسي هغه ته خطر جوړه شي مثال ورته الکتریک شاک موجود دی کنه او ته ورسې چې زید انویسټیګیشن کو هغه څنګه الکتریکیوشن خطر چې دوه تو تشتا کنه شته خو نه سیدی کنه نو یو خو د غولا سیفټي د چکیما سین دو یغه ولا سیفټي فرست اف ال دا ډیر ضروري دی په دویم نمبر چې کیم کیژوالټي دو کیم کسون خوش شوی دي زخمیون شوی دي کنه انجر پرسنل دي کنه د یغه خیال سوتل دا ډیر دا نه چې ته استله په انویسټیګیشن باندې لګیا شي او غریبون دغه سه پالاټه پیږي نه اول چې هغه باندې باس وشي یغه د علاج د پورا هغه وړل د پورا هغه هندل کول د پورا هغه مانیج کول د پورا هغه کیر سوتل د پورا چې کوم ټیم چې هغه ټیم مطلب چې پابونه چار لګیاوي چې اول د یغه خیال وسوته شي او سره د منظر ور چې کوم غادای سنس تو هغه سیفټي خیال وسوته شي په ورستو بیا ته مثال انویسټیګیشن کې اچھا دوه خبره خدا شوي په دا پس ورست بیا the following basic principles and procedures can be used for incident investigation یہ دغه دوینه علاوه میشتو شکل انویسټیګیشن کې هغه کوم سټیپس دي سټیپ بای سټیپس پاک فرست سټیپ چې کوم دی gather factual information about the event number 2 step 2 analyze that information about the event number 3 step 3 identify suitable control measures step 4 plan the remedial actions is one by one مشتوس مخسی تفصیل سره ویایي چې کوم سټپ 1 دی gather factual information about the events step 1 gathering information secure the scene ASAP to prevent it being altered secure the scene as soon as possible to prevent it being altered یو خداوی چې کیم سین وی کیم ځکه اکسیډنټ شوی اغازي چې کیم دی د یغه سکیور کول دا نه وی چې اغا سره گارد ورش ویله چې توڅه کې اګن انفارمیشن وخله کنه فیکچوال انفارمیشن ونه وخله څه شي شکل کې collect factual information from the scene and record it this might be done by means of photographs sketches
measurements, videos, written descriptions of factors such as wind speed, temperature, etc., taking physical evidence, making up existing site location plans. چاگه کیم منظر سویه منظر د اکسیډنټ چې کیم منظر وي چې هغه تو نه ګاډ وړ نشي ویلې چې هغه نو ته ثبوتونه وخلې لکه د فوټو په شکل کې فوټوګونه ونه وخلې هغه نه ماده چې بیا ته سکیچ جوړاوې کنه چې لکه دا داس وشول بیا دی هغه کیم شکل چې دای د اکسیډنټ چې کیم یو غادای پکچر دای کنه یا چې کیم امیجن پکچر دای او چې کیم د تو ماته دا چې کیم خیالي پکچر دای هغه ته مثال سکیچ په شکل کې جوړاوي هغه ایریا ولا چې کیم لوکیشن دای هغه ته ماته چې په سکیچ کې شو کاوه میجرمنٹ وکي ویډیوز وینا واخلې او ماته چې ریټن ډسکرپشن اف فیکٹر سچ ایز وینډ سپیډ ټمپریچر دا ماته دا چې په دغه ټیم کې وینډ سپیډ سمرا وا ټمپریچر سمرا وا ټیکینګ فزیکل ایویډنس ماته چې بیا ته چې کیم ورتا فزیکل ایویډنس تی کیم موجوده پزیبونه چې کیم ایویډنس تی هغه واخلې پلس ته ماته دا چې کیم د کسونی وټنسز وی کنه یا کنه چې کیم ته بیان واخلې وټنسز ولا سټیټمنټ ونه واخلې هغه بیا مو تاسو ته طریقه وشوي وا چې لکه کله ته وټنسز ولا غاچ واخلې انټرویو نو وټنسز سو که چا وزون سره بزه یو داسه اول خو غنومینا یوسف کتب آی ډی مایډی دا چې نوٹ کې دا نه وی چې بیا دای نه ورک شي بیا ته د سره بزه یو لکه مثال چې کی ما میټینګ رومز وی خاموش دي ته بجل کنه چې ورته شور نه وی بیا غن علاوه ته د تلش کې خپل ځون انټروډکشن ور وکه کنه ځون نش کې ور و پیژانه چې قسم یې دا اکسیډنټ ولا چې کی انویسټیګیشن کیا تاسو ته کوم بیانات وخلی دا تاسو د حفاظت ته پورا کې چې دوا بورې دا شای بیا ونه شي پدا کې میش بلیم کلچر نشته چې په یو بل باندې میش الزامات لګوي نو پلیز پدا کې تاسو میش سره هیلپ وکړئ پدا کې خو تاسو فائدہ دو ان دای مایند کلیر کوي چې کا سن خو ډاریږي کې بیا تو دا شای کلیر نه کوي دای ته صحیح معلومات نه درکوي بل کله چې د دینه ته پښتنه کې کوېسچنز ونه کې کنه نو هغه ته مثال لکه what why how who په دغه شکل کې مثال ته د دینه پښتنه کې دای ته په خلکه الفاظ نه ورکاوي چې دای خالی یس یا نو کې جواب درکو نه چې دای په وجه کې شي چې کله دغه شاید ته د دینه شپ تسلی سره دا کوېشن یوسف کې ته بنو کې دا ته نوٹ کې یو پوینټ نوٹ کې هغه نو ورسې دای ته یو کاغذ ورکا وتا کا چیز ته مت ریټن سټیټمنټ ولي کا په دا باندې ساين وکا چې تو سره مثال اگوي پرتاوي کنه نو په داس طریقه کار باندې ته د خپل انویسټیګیشن مخې بیا دا سټپ 1 و او څه کوېشن شته پتا کې سټپ 2 تا وکسي gathering information collect witnesses detail quickly before they start to move away ani هغه خبره دو چې چې څومره زر کې داله شي چې څومره زر پاسیبিলিټي وي کنه چې کوم وټنسز وي هغه چې دای تاګ نه مخکې د دې کی معلومات لکه آی ډی نمبر شول د نوم شو یوسف کتب کنه دا نه وخلا چې دای دا نه وي چې د نه لوړ شي conduct their interview using the following techniques یی چې د دې انټرویو په دا لوند ټیکنیک سره وخلې په دا طریقه سره hold the interview in a quiet room or area free from distraction and interruptions په داس ایریا کې چې لکه څوک تاسو کوي نه انټرپټ کوي منا او ماته دا چې غاوي بالکل خاموش کمره کوي نو پا کې مثال د دې سره ته د انټرویو وخلا introduce themselves and try to establish a report with the witness using appropriate verbal and body language. Explain the purpose of the interview. Use open questions such as those beginning with what, why, where, when, who, how. Do not put words into the witness' mouth and do not allow them to answer with a yes or no. Keep an open mind. Take notes so that the facts being discussed are not forgotten. Ask the witness to write and sign the statement to create a record of their testimony. Thank the witness for their help. So question pakishta تا خو مې الډي سره بیان کا چې وټنسز سره څنګه انټرویو وخاله په کوم لیول د سره وخاله مشتو دغه سټپ 1 یې راوندای کنه سټپ 1 gathering information various documents may be examined during an accident investigation such as site plans area layout plans permits to work
job safety analysis, risk assessment, training records, safe system of work, company policies, मेंटेनेंस रिकॉर्ड एटसेट्रा बल्दाई ची मिसाल द इन्वेस्टिगेशन के मुख्तलिफ किस्म डॉक्यूमेंट शी दी अगन अता मालूमात वखस्ता शे लकादे ची किम साइट प्लान्स दा या एरिया लेआउट्स प्लान्स दा दारंगे दे परमिट पदा मुकाबने परमिट व नव परमिट की तशीद पराव किम एरिया द पराव ची दा किम जी के दे चार क्ला द अलमता परमिट टोटल वक्त से दे परमिट सिस्टम टोटल वक्त से जॉब सेफ्टी एनालिसिस ये वक्त से रिस्क असेसमेंट ये वक्त से दगे चारे पर बरा के रिस्क असेसमेंट वी जोड़े वे का नवे जोड़े दा जुनता शदो का जोड़ा वा बे पदा रिस्क असेसमेंट के द चिकिम कंट्रोल मेजर वी आर सुटेबल सफिशिएंट वी काना का वी बे दागा इंप्लीमेंट शेवी वी काना अनि मता स्टेप बाय स्टेप सदरे में ट्रेनिंग रिकॉर्ड वक्त से सेफ सिस्टम ऑफ वर्क वक्त से कंपनी पॉलिसी चिकी मादो द सेफ्टी पर बरा के सिमरा प्रायोरिटी वर का विदारंग मेंटेनेंस रिकॉर्ड वगैरह दगना तो दा मालूमात और वखले लका सरंग बिस्तु सवाल तरशवल kana फोटोगोन de वखसी सेंस ना वीडियो स्केच मजदा द जोड़ी बिया द विटनेस चिकिम इंफॉर्मेशन दी अगना द वखसी विटनेस द विटनेस चिकिम गावयुन दी अगना द मिसाल तो रिटन वर्बल हर किस्म इंटरव्यू द वन वखसी रिटन स्टेटमेंट द वन वखसी बिया रोगले डॉक्यूमेंट्स द इंफॉर्मेशन और वखस्तल नो तो सरा इस इंफॉर्मेशन खुद जमा कर मुख्तलिफ सेंस नादर वखास्तल विटनेसेस नादर वखास्तल प्लस डॉक्यूमेंटेशन नादर इंफॉर्मेशन तो चदा इंफॉर्मेशन गैदरिंग द वर्क इस स्टेप तो तारुसा analyzing information is daga information analyze kawali chida kim to jama kral daga analyze kawali pata ke awal chikim dai immediate causes immediate chikim direct causes dikana aga da immediate causes wi aga sadi awajohat sadi laka unsafe act dai unsafe condition dai او متا یو خدا چې دا کیم اکسیډنټ وشولا کیم کاس پک خوش یا پراپرټي ډیمیج وشولا یا یور ولګ دی بل څه ادا چې کیم ډایرکټ کازز وی دا د تشي د واجنوي انسیف اکټ د واجنوي کانسیف کنډیشن د واجنوي ورسته ورپسې روشا انډرلاینینګ اور روټ کازز چې کیم په دای پسې ورسته د اصل چې کیم زینا دغه مثال انسیف کنډیشن دی دا څو واجه د ویل د انسیف کنډیشن دی انده ورسته تحقیق پسې وک په کیم شي کې کمای دا the things that lie behind the immediate causes such as failure to adequately supervise the workers, failure to provide appropriate PPE, failure to provide adequate training, lack of maintenance, inadequate checking or inspection, failure to carry out proper risk assessments. अनि कमाई पर किमजी के दाई पर रिस्क असेसमेंट जो प्रॉपर रिस्क असेसमेंट कंडक्ट कवल के कमाई दाई कमाता दाई छेद मीज किम लैक ऑफ मेंटेनेंस दाई या इनएडिक्वेट चेकिंग और इंस्पेक्शन दाई या फेलियर टू प्रोवाइड एडिक्वेट ट्रेनिंग्स दाई पर किमजी के मीज दा कमाई विले दाई दा कदा यो कास्ते अनसेफ एक्ट यो का विले वो कदा ता ट्रेनिंग ना वो वर कड़ाई शवाई का सम सला पर किमजी के दा कमाई दाई नो चेकिम अंडरलाइनिंग या इनडायरेक्ट शवेतव्य या रूट काजेस वेतव्य आगा इस्ता एनालाइज के दगे इंफॉर्मेशन पर बुनियाद बने छ द किम इंफॉर्मेशन तो अर्जाम अकल सेंस चकिम जी के एक्सीडेंट शवा किम मंजर व यगना तो किम इंफॉर्मेशन और वखस्तल किम इंफॉर्मेशन to the witnesses na jama klal kim information to the documents na jama klal age pe bunyad bande to direct causes or indirect causes chiri ago analyze any question step 3 identify suitable control measures bia is daga de pura munasib chikim control measure we identify kawal like once the immediate and underlying causes of the accident are known appropriate control measures can be identified. Control measures must be identified to remedy both the immediate and underlying causes. Is the pura chikim control measures the kaga immediate chikim gashavi di kim cause kim wajuhati immediate direct yaga de pura chikim control measure di opla chikim indirect kana aga de pura control measure la misal waster ka is पर ट्रेनिंग के कमाई दा खो ट्रेनिंग दा प्रोवाइड शी kana पर indirect da tawsha no mata aga de pura chikim munasib control measures di autovet identify ke step 4 chedai plan the remedial actions aga plan joda wala ka misal recommended action chedai o plus priority o plus time scale wer ke dak tempera misal dak action wo khasal chiri dak tikawal o plus responsible person chedai kana sukte wako misal ki sada wako kala da wako simra priority do simra time ke da wako suk da wako kana age plan joda wala incident investigation report
The contents of a typical incident investigation report may include date and time of the incident. And chitakala the way incident investigation report jodawe څه شو پکې mention کوي date and time of the incident, location of the incident. کوم ټکی باندې نه پیژې پښتنه کوي سیدو ډیټیل خدا ډیر سمپل دی دا غواجن اس پدا کو زړه تفصیل درکا کنه بالکل انتهایی سمپل دی اس مثال په دغه تقریبا وشوله لکه مشتوس په دازي کې دا پروجیکټ تایو په پلان کې لوکیشن باندې دا وشوله کنه details of the injured persons involved, details of injury sustained, description of the activity being carried out at the time, drawing or photographs used to convey information on the scene. لکه مثال تاریخ یې ولیکا ټیم یې ولیکا لوکیشن یې ولیکا په کوم ځای کې وشوله کوم کسون په دا کې انوالو وي کوم کسون پکې خوښ شول او مطلب دا چې هغه دا کوم چې دا خوښ ده د څرنګه خوښ شي متشوله خالي وګره د څه په وشول کنه هغه ولیکا او پلاس کوم اکټیویټیز مثال دا کړه کوم چارې په د مقابله د کوم چار کړه هغه تفصیل شو او پلاس کوم فوټوګراف یا ډراونګز په سره د انفارمیشن کوم چې د سایت نر وخستی دي غیر غا کول دا ضروری دي نه دو ختم شوی خالی اسغه ټیټه شول خو چا خوش لوسی مت شو کپاره مت شو وګره د پڅ شي بنه غاشه دا هغه تفسیر ولیکا په وسه شول شوی دي خو څه شوی دي څه شتانور Acha, incident investigation report, immediate and root causes of the incident. अनि अगर रिपोर्ट ये लग गया था मिसाल किम चमख में दबाइन के पाप से दा लका जारी दे कना immediate and root causes of the incident दावर वाली के दादा सीना चालू दे कना ये ने पता पसे बिया दादा है immediate and root causes of the incident دا خو د تبین کا چې immediate او root causes څه وی assessment of any breach of legislation کیما قانوني خلاف ورزي شوی دو کنه هغه details of witnesses and witness statements, recommended corrective action with suggested cost, responsibilities and time scale, estimation of the cost implication for the organization. سوی چې مثال کیم روډ او ډایرکټ کازز دي اولی کې پلس چې کیم د لیجسلیشن قانوني چې کیم فل غاده دی متکړای دی یا کیم اسسمنت دی او د ویټنس چې کیم سټیټمنت دی هغه ویونه ولا هغه ډیټیل شدارنګ ریکمندډ کریکټیو اکشن چې کیم ته وتا ریکمند کړی دی کریکټیو اکشن هغه ډیټیل ریسپانسیبিলিټي ټایم سکیچ نمبر 4 کې مشته سوې لکنه دارنګ اسټیمیشن اف د کاست چې کیم مثال په داسې مر نقصان ورسېده کنه organization د پورا دغه ډیټیلز ټول وته وری څه شتا څه recording and reporting incident the incident record کول او report کول recording and reporting requirements internal incident reporting system recording and reporting requirements ना دا څه خالی هغه بیټری لوشي بیټری بس تشکیتس بکی ریکارډینګ اند ریپورټینګ ریکوایرمنت اسه د مخه تو زم راویلی خو څه کوېشن وی خره په شتندر نه کوي از د سلایډز پوتی دي چې دا ورغا کې دی له بیټری لشکي د ویډیو لکه غادو کما دو کله په مثال وروداري د ریکارډینګ ته پر د اکسیډنټ ریپورټ کول پر چې کوم ریکوایرمنټس دي هغه ودا اکثر د مشتو چې کوم په پلانینګز کې پاکه د بیان شوی انټرنل انسیډنټ ریپورټینګ سیستمز خپل د یو ارګنایزیشن انټرنل چې کوم د ریپورټینګ سیستم دی لکه د یا کریټ کول اخ پروموټ کول اخ ډیولپ کول چې کسون د خاطر راي چې اکسیډنټ وشي یا انسیډنټ یو څنګه ریپورټ کوي ریپورټینګ اف انسیډنټ ټو ایکسټرنل ایجنسیز هغه اکسیډنټ چې کلام مشتوس ایکسټرنل کوم ایجنسیز دي هغه ته रिपोर्ट کوي یا ریلیونٹ اتھارټیز دي کنه لکه ډینجرس اکرنس کې مې د بیان کا انسیډنټ ریکارډینګ دغه ریکارډ شول ډیټا کلیکشن انالایسز and communication مثال چې هغه ډیټا ګیدرینګ اف ډیټا نه و چې میستوس سټپ 1 کې بیان کړه شاپ تفصیل سره او دارنګ کوم انفارمیشن چې میستوس ګیدر کېږي انالایز کول او پلس د هغه کمیونیټ کول لکه سیفټي الرټ وغیرہ
تایور کې کنه چې مثال خلک سره د ټول کسونه سره ته هغه شیر کې په ټول باکس میټینګ وي ته بیان کې چې دا اکسیډنټ وشوله مثال دا کې دا د فیلیور و او پلس میشتوستا دغه انده پر څه شی فالو کول په چار دي هغه لیسن لرن ان دغه نمیش څه دا کړه وکړه کنه دا یو خپل د یو لیسن لرن یو غا جوړ کو بیا ټول ته ولا شي کنه یو رپورټ جوړ کو ټول سره شیر کو چې دا د کسونه سره په سایت باندې ها شیر کوي په سایت باندې واه لګوي د بنر د پوسټر په شکل کې reasons why workers are not reporting incidents which are څه reasons دي چې کسونه نه report کوي accident وشي خو د report کوي نه څه reasons دي unclear organizational policy and reporting number 2 no reporting system in place number 3 culture of not reporting incidents due to peer pressure number 4 overly complicated reporting procedure دمره مشکله وی چې هغه کسونه یې چاره از دمره فارمیلیټي ته چې پیرا کوي دمره مشکل غاوي د ریپورټینګ سیستم نو ته وی چې پانا شادو مې ریپورټ کوي نه دا ریزن خلی وشي یو خدای چې دی چې کیما په ریپورټینګ باندې ارګنایزیشن پالیسی وی هغه کلیر نه وي او بل دا وی چې ریپورټینګ سیستم نه وي او بل دا چې کیم کلچر وی د انسیډنټ ریپورټینګ ولا مثال د پیر ګروپ پریشر د واچنه چې هغه پریشر چې چاره مې ریپورټ کوي به میشو چې کیم سټټیسټکس دی او مخ لوړ شي به ماته چې میشتو ست خاص کر چې کله دیت ایوارډ یا سم ملاویږي به د کمیج اکسیډنټ جوته شولې به مشته د ایوارډ نه ملاویږي overly complicated reporting procedure شولا excessive paperwork take too much time blame culture apathy due to management's perceived response in the past ani na umeidi shi kana na umeida shi چې مخ دیتا response ملاو شي چې د کوم reporting کړاوي concern over the impact on the company or department safety statistics reluctance to receive first aid treatment incident recording typical contents of an internal accident record name and address of casualty date and time of accident سوي چې کله ریکارډ کا کوي په د ریکارډ کې څه شي ضروري دي کنه یو خو چکیم کاس خو شوی یا نوم ش پاتش ولا date and time of accident location of accident details of injury details of treatment given description of event causing injury details of any equipment or substances involved witnesses names and contact details details of person completing the record signatures سشتا پتا کې سمپل غادي خلی چې توګه خو کاسا کاس نو می تاریخي وی کنه پاتا ماته د کاس ولا وی د چکیم زخمی شوی یا د انجری ولا ډیټیلز وی پکې ډیټیلز اف کیم دیتا علاج ور کړای شوی وی کنه ټریټمنټ ګیونز ډیسکرپشن اف ایونت کازینګ انجری هغه تفصیل وی ډیټیلز اف اني اکوپمنٹ اور سبسټانسز انوالوډ کیم شاینم به مثال کیم شي بندای خو شوی څه شي پکې انوالوي وټنسز نیم اینڈ کانټیکټ نمبرز وی چکیم گاویونی کنه غ نومین او کانټیکټ نمبر ډیټیلز اف پرسن کمپلیټینګ د ریکارډ چا مثال دا کیم ریکارډ کمپلیټ کوي یا کاس ولا ډیټیلز په کې سګنیچر د استخاتی نه وي ورڅخه نه وي پتا review of health and safety performance reasons why an organization should review its health and safety performance to identify whether the organization is on target if not on target why not अनि دغه د پر ریویو کوي چې یو خدای ته دا پته ولایي چې چارت میشه خپل په ټارګټ په طرف باندې راونی صحیح په ټارګټ یې کا په ټارګټ باندې نه یې کا نه بیا ویل نه یې what do we have to change so that we continually improve for example are there risks that are not being controlled adequately what needs to be done about them because monitoring is an essential part of any management system as the saying goes if you are not monitoring you are not managing because review are a required part of accreditation to a management system such as OSAS 18001 مثال ویل دیتا د هیلث and safety performance review چې د کنه د یو منیجمنت ته ویل په چار دی یو خدا چې دیتا د پته لای چاره مش په ټارګټ یې کنه کنه بیا ویل نه یې مشته سکړل په چار دی کیم زیګه کمای دی چې مش دا ور پیرا کی کیم شی مته چاغه داسته چاغه میژه
په د ریویو کې هغه امپروو کی چې مش خپل ټارګټ ته سیک شي. بل دا دی چې دا منیټرینګ چې دی کنه یا ریویو چې کومه دغه یوه ډیره اهم خصه ده لکه څرنګه چې یو کهاوت if you are not monitoring you are not managing. یا مثال لکه څرنګه چې انټرنیشنل باډیز وایي کنه لکه استاد 18001 شو چې مثال تاسو د پرفارمنس ریویو چې دا یا هیلث اینڈ سیفټي پرفارمنس ریویو دا یو ضروري خصه ده. نو دا وجوهات چې میشه خامخا د هیلث او سیفټي پرفارمنس ریویو کې. Points to be considered in the review. Points to consider in a review would include: are the standard being achieved? Legal and company imposed standards. What do the trends indicate, e.g. incident trends, safety tours trends, etc.? How does this information compare to the targets? How does our performance compare to that of other business benchmarking? Note: effective monitoring provides not only information in the form of a report to the board of directors to summarize the health and safety performance of the business, but also to the employees. This demonstration of commitment to continual improvement can boost morale and help establish a positive health and safety culture. Issues to be considered in the review. One of the first steps in the review process is the gathering of this information and data. These are a wide range of topics for consideration in the review, including yes هغه کوم issues دي چې کله مشتو ریویو کوي یو شای ریویو کوي په هغه کوم پوینټس چې هغه مشتو ستا کنسیډر کول پچار دي پاکه لیګل کمپلاینس چې کوم قانونن legal requirements si pabane amal mishtuski kane ki accident and incident data shwala all types of safety inspections like safety survey, tours, sampling, etc. Absence and sickness data. अनि मिसाल چې څومره سیفټي انسپیکشنز دي کنه کاغه سروې د کاټوز دي کا سیمپلینګ دي مشتوس مخه بیان کړی دي او ابسنس اند سیکنس ډیټا چې کیما دو کنه کاسون کیم مثال غیر حاضر دي یا کیم بیمارون دي هغه چې کیم ډیټا دو کوالټي اشورنس ریپورت دا مشتوس کنسیډر کوي. Issues to be considered in the review: audit reports, monitoring data records reports, external communication and complaints, consultation, objective meet, action from previous review, legal and best practice developments. The question, the revision questions. Question number 49, define reactive and active monitoring. Question number 50, what do we mean by systematic monitoring? Question number 51, state the source of information used in reactive monitoring. Question number 52, state the purpose of workplace inspection. Question number 53, what is the difference between a safety inspection and safety tour? Question number 54, what role does senior management have in workplace inspection? Question number 55, why are checklists used in inspection? Question number 56, what should the introductory part of an inspection report contain? Question number 57, define health and safety auditing. Question number 58, outline the differences between health and safety audits and workplace inspections. Question number 59, what is the prime purpose of an accident investigation? Question number 60, what are the 4 elements of the investigation process? Question number 61, identify the categories of staff who might be considered useful members of an internal accident investigation team. Question number 62, list the types of documentation which may need to be consulted during an accident investigation. Question number 63, what are the 2 categories of immediate cause of incidents? Question number 64, who is responsible initially for the reporting of accidents and safety related incidents? Question number 65, what is the purpose of analyzing all information about accidents? Question number 66,
To whom do the results of accident investigations have to be communicated? Question number 67. Performance review is concerned with ensuring that incident investigations are properly concluded. True or false? Question number 68. What is the purpose of reviewing health and safety performance? The end. Thank you very much. Have a nice day.